وينجي الله الذين اتقوا او نجات ورکي الله کسانو ته چې تقوا اختیار کړی ده بمفازتهم بمفازتهم د دیو د اسباب د کامیابی د وجنا لا يمسهم السوء چې د برسي کې دیو ته اسوء هیڅ مکروه او تکلیف ولا هم يحزنون او نه به دیو غم جنوي الله خالق كل شيء الله پیدا کون کې خالق د هر شی دی او هو علی کل شیء وکیل او دا الله په هر څه باندې نگران دی نگهبان دی له مقالید السماوات والارض د لپاره چابیانې کنجانې د اسمانونو د ځمکې دي والذین کفروا هغه خلک چې کفر یې کړی دی بآیات الله د الله د آیاتونو نه اولئک هم الخاسرون دغه خلک تاوانیان دي قلت ورته ووایه افغیر الله آیا سوا د الله نه تأمرونی تاسو حکم کوئ ما ته اعبدو چې زه عبادت وکم ایها الجاهلون اے جاهلانو ولقد اوحی الیک یقینا وحی شوی د تا ته و الی الذین و هغې کسانو ته من قبلک چې ستا نه مخکې تیر شوي دي لئن اشرکت لیحبطن عملک که چېرته تا شرک وکړو د الله سره نو خامخا به لرې کوم ستا عمل یعنی ختم به کومه چې کوم تا د شرک نه مخکې کړی ولتکونن من الخاسرین او خامخا ته به شي د تاوانیانو نه بل الله فاعبد بلکې د الله بندګي کوه وکم من الشاکرین او شه د شکر ګزارو نه د الله د انعاماتو وما قدر الله حق قدره دیو قدر ونکو د الله څنګه چې د قدر کولو حق یعنی تعظیم د الله ونکو څنګه چې د تعظیم حق والارض جميعا قبضته او زمکه ټوله قبضته د دې یو موټه داغه یو موټه دی یوم القیامت د قیامت پورز والسماوات او اسمانونه مطویات بیمینه دا براند غخته شوی داغه په خی لاس کې نو په یو لاس کې اسمانونه ټول په بل لاس کې زمکه سبحانه سمره پاک دی الله وتعالى او چت دی عما داغه سنه یشرکون چې دی به سره شریک جوړی ونفخ فی السور او پوک به ووهلی شي په شپیلۍ کې فصعق من فی السماوات ومن فی الارض فصعق نو راوبه غورځیږي مړه به شي هغه څوک چې په اسمانونو کې دي په ځمکه کې دي الا من شاء الله مگر هغه څوک چې وغواړي الله ثم نفخ فیه اخرى بیا په دې کې په بله شپیلۍ کې به پوک ووهلی شي فاذا هم قیام ینظرون نو اچانک دی فوراً به دی ولاړي ګوري به یو بل ته یعنی د الله حکم به نافذ یني واشرقت الارض بنور ربها او چمک به ووهي ځمکه په نور د نور د رب خپل نه یعنی د الله د نور نه به ځمکه مپړقیږي ووضع الکتاب او کتاب د اعمالو به کیښودی شي وجیء بالنبیین او را به وستی شي پیغمبران والشهداء وگواهان گواهان ملائکم کیدی شي گواهان امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم هم کیدی شي وقضی بینهم بالحق او فیصله بوش دیو پمنس کی د حق وهم لا یظلمون او دیو سره به ظلم نکیږي ووفیت کل نفس او پورا پورا به ورکړی شي هر یو نفس ته ما عملت ثواب د هغه اعمالو چې دیو کړی دي وهو اعلم بما يفعلون او دا الله پوه دی په هغه څه باندې یفعلون چې دیو کوي وسیق الذین کفروا او روان بکړی شي هغه کسان چې کافران دي الی جهنم جهنم ته زمره ډلی ډلی گروه در گروه حتی اذا جاءوها تر دې پورې چې دوی راشي هغې ته راورسي فتحت ابوابها نو دروازې به ورته کلاو کړه شي ګویا کې دینه مخکې بندې وي وقال لهم خزنتها او دوی ته به ووایي د دوزخ دربان الم یأتکم رسل منکم آیا نو راغلي تاسو ته رسولان استازي ستاسو د جنس نه یعنی ستاسو د نفسونو نه یتلون علیکم آیات ربکم چې لوستی تاسو ته آیتونه د رب خپل یعنی دا تاسو ته نو راغلي وینذرونکم لقاء یومکم هذا او یرولی تاسو له دې ورځې د ملاقات نه قالوا دیو بوی بلا ولنا ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين لیکن لازم شو و خبر د عذاب په کافرانو باندې قیل ادخلوا ابواب جهنم دیو ته بوویل شي داخل شي او ننه وځئ تاسو په دروازو د جهنم باندې خالدین فیها همیشه به یې په دې کې په بئس مثوى المتکبرین ډیر ناکاره ټکانه ده د دې خلکو دا دوزخ ور وسیق الذین اتقوا ربهم او روان بکړی شي هغه کسان چې تقوا اختیار کړی د خپل رب الی الجنة جنت زمرا ډلې ډلې حتی اذا جاءوها تر دې چې دوی راورسي هغې ته وفتحت ابوابها او کلاو کړه چې د دیو دروازې وقال لهم خزنتها د دې جنت دروازې کلاو شي
بلکی دلته وفتحت ابوابها او کولاو به دروازې د دي ترجمه ته بیا وکي دي وسیق الذين اتقوا ربهم او روان بکړی شي هغه کسان چې تقوا اختیار کړی د خپل رب الی الجنه جنت الزمر ډلی ډلی حتی اذا جاءوها تر دې چې کله دوی راورسی هغې ته وفتحت ابوابها او کولاو به دروازې د هغې وقال لهم خزنتها وبيدو تداغي دربان منتظمين سلام عليكم سلام دي پتا سبانه طيبتم منا ډیر خپات شوي تاسو ډیر خپات شوي وي فدخلوها خالدين نو داخل شي دي جنت ته هميشه هميشه د پاره وقالوا الحمد لله او بوي دي چې حمد ټول د الله د پاره دي الذي اغزات صدقنا وعده چې زم سره خپل وعده رښتیا کړه و اورثنا الارض او الله فرمای په میراث کې ورکو موږ د ځمکه و اورثنا الارض یعنی دا د په میراث کې ورکړل موږ د ځمکه د ځمکې نمبر ځمکه د جنت ته نتبو و اورثنا او راکړل موږ ته جنتیان به وي په میراث کې راکړل موږ ته یعنی الله په میراث کې موږ ته د ځمکه د جنت راکړه نتبو من الجنه چې ټیکانه نسو مونږه زه جوړو مونږه من الجنتی د جنت نه یعنی د جنت د ځمکې نه چې کوم مونږ تراکړه حيث نشاء کم چې زمونږ خوخی کم زم چې خوخی زمونږ فنعم اجر العاملین نو ډیر ناکار ډیر خ اجر دی فنعم اجر العاملین ډیر خ اجر دی یعنی سمره خ اجر دی د عمل کوونکو ثواب د اطاعت کوونکو سمره زیات دی وترى الملائكه وغوري بت فرشتي حافين من حول العرش چاوي بغيرات ولي ده حد عرش نغير چا پيرا يسبحون بحمد ربهم تسبيب بيان ايدي ودخ بل رب ده حمد سرا وقضي بينهم بالحق او فيصله بوش دي پمنسكي ده حق يعني ده عدل او ده انصاف وقيل الحمد لله رب العالمين او بولشي طول صفاتنا ده كمال ده الله ده پار دي چه رب العالمين ده سورة حاميم المؤمن ده دي زينا حواميم شروشو ده و سورتنا چه ده تا حواميم سبعوه لكيجي ده آل حاميم ده تا خاندان ده حاميم لكيجي چه ده حواميم سبعوه عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے آل حامیم دیباج القرآن دا دا آل حامیم وصورتنا دا حامیم نچو شروع کی گی دا دا قرآن کریم دیباج یعنی ریشمی حصہ دا قرآن کریم دا او دا ہم فرمائی چھے دا ہر شی دا پارا یو مغزی ان لکل شیئن لبابا ولباب القرآن آل حامیم دا هر شی یو مغزی او د قران کریم مغزه دا سورتونه دی وو سورتونه دی دا وواړه سورتونه بالکل په یو بل پسې نازل شوی دی څنګه چې په قران کریم کې دلته موجود دی په دې ترتیب باندې نازل شوی دی دا د دې وړمبی سورت نمبر شپیتم دی په ترتیب د نزول کې نو د دې شپیتم پس یو شپیتم او د شپږ شپیتم پورې دا وواړه سورتونه تللي دي د ټولو ترتیب دغسې دی څنګه چې دلته لیکلی شوی دی د ټولو مضمون یو دی توحید او آخرت او دا وواړه سورتونه حامیم المؤمن ګور تاسو سره د شروع کوي که نه حامیم المؤمن حامیم السجده حامیم الشورا حامیم الزخرف حامیم الدخان حامیم الجاسیه حامیم الاحقاف دا و سورتونه د ته آل د حامیم ویل شوی دی وړم بنه په دې کې حامیم المؤمن سوره غافر متعلق له شوی دی دا هغه زمانه ده د مکی دور چې هر طرف ته جګړې بحثونه او سوالات دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره دیو مختلف سازشونه کول یعنی د قتل سازشونه کول د دې په جواب کې دلته د مؤمن د آل فرعون قصه بیان شوی ده په دې سورت کې او هغه دا چې بل خبره پکې ده چې د فرعون د انجام نه عبرت واخلی مؤمنانو ته کافرانو ته د فرعون انجام مخې ته ایښودی دی مؤمنانو ته د مؤمن د آل فرعون نقش قدم مخې ته ایښودی دی چې استقامت سي اختیار کړي د مؤمن د آل فرعون په شان او چې کوم خاموش تماشایان دي هغې ته عبرت ورکړی شوی دی یو تازیانه ده د هغې دپاره
او هغه دا ده چې تاسو د حق او د باطل په کشمکش کې او د حق او د باطل په جنگ کې خاموش کې ناستل دا تاسو له زیب نظر کوي، دا تاسو سره نه ښایي. د دې وجه نه دلته د رجل مؤمن مثال چې هغه الله باندې توکل کوو او افوض امري الی الله، د دنیا د دې مشکلاتو دې زه هیڅ پروا نه کوم. حامیم المؤمن، بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم الله علم دې په مراد د دې حروفو. تنزیل الکتاب، تنزیل د دې کتاب من الله، د الله له طرف نه دی. العزیز چې زبردست دی، العلیم او علم والا دی. غافر الذنب، بخونکې د ګناهونو دی. وقابل التوب، او توبه قبلونکې دی. شدید العقاب، سخت عذاب والا دی. د هغه چا دپاره چې کلمه ونه وایي. ذی الطول، هغه مالداری والا دی، یعنی فضل والا دی. لا اله الا هو، نشته دی بل اله مگر دغه الله دی. الیه المسویر، همدی الله ته واپسی در ټکانه هم دغلته ده. ما یجادل فی آیات الله، جګړې نه کوي په آیاتونو د الله کې. الا الذین کفروا، مگر هغه خلک چې کافران دي. فلا یغررک تقلبهم فی البلاد، نو دوکه دی نه کوي تا د دیو چلت پیرت په دې ښارونو کې د تجارتونو دپاره او د سو د څه لپاره. کذبت قبلهم قوم نوح، تکذیب کړی د دیو نه مخکې قوم د نوح علیه السلام. والاحزاب، و نورو ډلو. من بعدهم، د هغوی نه وروسته. و همت کل امت برسولهم، او قصد کړی و اراده کړی وه هر یو امت برسولهم، د خپل پیغمبر لیا خذوه، چې وینیسي گرفتاری کی او قتل کی. وجادلوا بالباطل، او دیو جګړې کړی وې په باطل باندې، یعنی په دروغه. د څه دپاره؟ لیدحدوا به الحق، دې دپاره چې ختم کی باطل، ثابت کی په دې باندې حق لره. فاخذتهم، نو ما ونیول هغوی لره. فکیف کان عقاب، نو ګوره کنه زما عذاب څنګه و بیا. وکذلک حقت کلمت ربک، همدغه رنګې څنګه چې ثابته شوې ده خبره د عذاب دلته په تیرو شوو امتونو باندې، نو څه شوې ده؟ چسپان شوې ده همدغه شان په دیو باندې هم، په دې مکې په مشرکانو باندې هم. وکذلک حقت کلمت ربک علی الذین کفروا، همدغه رنګې د مخکېنو په شان په دې خلکو هم لازمه شوې ده، کوم چې کفر کړی دی ستا د قوم نه. هغه څه؟ انهم اصحاب النار، چې دیو به یې د دوزخ واله. الذین، هغه پرشتې. یحملون العرش، چې هغې عرش اوچت کړی دی. ومن حوله، هغه پرشتې چې ګیر چاپېره د دې عرش نه دي. یسبحون بحمد ربهم، تسبیح بیانی سره د حمد د رب خپل. ویؤمنون به، او په هغې باندې ایمان راوړي په الله باندې، په خپل رب باندې یعنی. ویستغفرون للذین آمنوا، او بخښنه غواړي د هغې کسانو دپاره چې ایمان یې راوړی دی. او څه وایي؟ ربنا، ای زموږ ربه. وسعت کل شیء رحمتا وعلما، پراخې ته د هر شي نه د رحمت او د علم په لحاظ سره، یعنی هر شی ستا په رحمت او په علم کې دنه احاطه کړی شوې ده. یعنی ته د خپل رحمت او د علم سره په هر سیز باندې پراخې، هر سیز باندې تا احاطه کړې ده. فاغفر للذین، نو بخښنه وکړه هغې کسانو ته، تابو چې توبې ویستلې ده. واتبعوا سبیلک، او ستا د لارې تابعداري کړې ده ستا د دین. وقهم، او بچ کړي و عذاب الجحیم، د عذاب د دوزخ نه. ربنا، ای زموږ ربه. وادخلهم جنات عدن، او داخل کړي و جنت د همیشه والی ته. التي، هغه جنتونه. وعدتهم، چې تا ورسره وعده کړې ده. ومن، او هغه څوکم. صلح من ابائهم، چې لایق وي د دیو د پلار نیکنه. و ازواجهم، او د دیو د بیبیانو نه. و ذریاتهم، او د دیو د اولاد نه. انک انت العزیز الحکیم، یقینا ته زبردست او حکمت والی. وقهم السيئات، او بچ کړي د عذابونو نه. و من تقي السيئات، او چې هغه څوک چې ته یې بچ کړي د عذابونو نه. یوم اذن، په دغه ورځ. فقد رحمته، نو یقینا تا په هغه باندې رحم وکړو. وذلک هو الفوز المبین، او دغه ده لویه کامیابی. ان الذين كفروا، يقينا هغه خلک چې کفر کړی دی. ینادون، دیو ته به آواز کړی کېږي د قیامت په ورځ، چې دوی په اور کې. دلته د دې آیت ترجمه تاسو واورئ او غور ته وکئ چې ځان پېښه پوه کوئ. لمقت الله اکبر من مقتکم انفسکم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون. حقیقت داسې دی، ګوره، چې کله دی خلکو د دوزخ اور ولیده، نو اوس ځان ته غصه دي، په ځان راکی دي که څه وکړي چې موږ ولې ایمان نه راوړو، ځان ته پکار دي. نو د الله به ورته وفرمایي، آواز به ورته وشي. آواز به ورته څه وشي؟
دا تاسو چې نن خپل ځان ته څنګه غوسه یې چې وګورم ولیده د دوزخه نو ځان ته غوسه یې نو د دې نه د الله غوسه تاسو ته په هغه وخت کې ډیره زیاته وه چې تاسو به ایمان طرف ته رابللی کیدی او تاسو به انکار کوو تاسو به انکار کوو کفر به کوو یعنی په کوم وخت کې چې به تاسو کفر کوو او په دې کفر به الله تاسو ته څومره غوسه کېده هغه ډیره سخته ده ستاسو د دې نننۍ غوسې نه خپل ځان ته چې تاسو خپل ځان ته په قار یئ نو د الله غوسه ډیره سخته وه ځکه دوزخ ته راوستئ نو ګورې غوږو ته کې د ترجمې ته اوس ان الذین یقینا هغه کسان کفرو چې کفر کړی دی یو نه دو نه دیو ته به آواز وشي د قیامت په ورځ چې په دیو به پور کړي په هغه وخت کې لمقت الله خامخا غوسه د الله اکبر من مقتکم انفسکم ډیره سخته ده ډیره لویه ده ستاسو د غوسې نه خپل ځان ته د الله د کومه غوسه اذ تدعونا چې کله به تاسو رابللی کیدی الی الایمان ایمان ته فتکفرون نو تاسو به د هغې نه انکار کوو قالوا ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین قالوا دیو به ووایي ربنا ای زموږ ربه امتنا اثنتین تا مونږ مړه کړي وو دوه کرته واحییتنا اثنتین او ژوندي دې کړو دوه کرته دا دیو ځکه وایي چې یو ځل مرګ چې نه و مونږه دا خو منو ځکه نه و بیا پیدا کېدل هم منو ځکه چې مونږ پیدا شو موجود شو بیا مرګ هم منو دریم مرحله یعنی دریم ځل چې دویم مرګ دی خو په دې ټولو کې دوه ځله ژوند دوه ځله مړه کېدلو کې دا دریم اوس مرګ دی چې مونږ مړه کېږو قبر ته ځو دا دریم منو لیکن مشرکان وایي چې دا بل نه منو چې کومه دوباره راپاسېدل دي نو دلته اوس دوی وایي چې مونږ ومنله مونږ خبره ومنله واقعي دوه ځله مرګ او دوه ځله ژوند و دا څلورمه مرحله پکې مونږ نه منله چې بیا ژوندي کېدل نشته نو هغه هم اوس مونږ ومنله مونږ ومنله اقرار کوو او دې ځای کې د قبر د ژوند د په قبر کې راپاسېدل د دې ذکر دلته نه دی کړی ځکه دغه حقیقي حیات نه دی حقیقي حیات خو به هغه چې انسان کې خپل روح ورپکې او دوی ته راشي دلته اب هغه شانتې ژوندی شي او یا دغه چونکه عارضي دی نو د دې وجې نه دغه معتبر نه دی پکې نو دوه ځله ژوند او دوه ځله مرګ نو دا اوس ومنو نو اوس فاعترفنا بذنوبنا مونږ اعتراف وکړو د خپلو ګناهونو فهل الی خروج من سبیل د وتو څه لاره شته دی اوس د دې اور نه ذلکم الله فرمایي ستاسو دا حالت دا ولې شو بانه اذا دعی الله وحده دا چې کله به راوبللی شو الله یوازې الله به یوازې راوبللی شو ذکر به د الله یوازې وشو کفرتم نو تاسو به د هغې نه انکار کوو وان یشرک به او که چېرته کې شرک به د الله سره کېده تؤمنو نو تاسو به بیا تصدیق کوو فالحکم لله نو د فیصلې اختیار اوس فیصله د الله ده العلی الکبیر چې هغه علی دی اوچت دی او کبیر لوی دی هو الذی د الله غذات ته یوریکم آیاته چې ښی تاسو ته خپل آیتونه وینزل یعنی نخې د قدرت خپل وینزل لکم من السماء او نازلی تاسو دپاره د اسمان نه رزقن رزق یعنی باران چې هغه سبب د رزق دی وما يتذكر الا من ينيب او نسيت ناخلي بدي اياتون باندې مگر هغه څوک ينيب چې هغه رجوع کوي الله ته په خپل ټولو کارونو کې فادعوا الله نرابل يا الله لرا مخلصين له الدين چې خالص كون کې داغه د پاره عبادت ولو کرے هل کافرون اگر که کافران بدا بده غني رفيع الدرجات او چې ته اون کې د درجو دي ذل عرش عرش ور دي يلقي الروح من امره نازلي وحي د خپل طرف نه علا من پاره چا بني يشاء چې خو خش من عباده د خپل بندګارونه لينذر دي د پاره چې ويري دغه پیغمبر د وحي په ذریعه يوم الطلاق د ورځ د ملاقات نه دا د تویغه طلاق نه دی د تا د طلاق طلاق ملاوېدو ته وایي ملاقات معنا ده ملاقات د ورځې نه یوم هم بارزونه په دغه ورځ باندې چې دوی به راوتي د قبرونو نه لا یخفا علی الله منهم شی او نه به پټېږي په الله باندې د دیو نه څه شی یعنی د دیو د اعمالو نه لمن الملک اليوم الله به آواز وکړي نن ورځ د چا بادشاهي ده نو هیڅوک به جواب ورنه کړي نو په خپله به الله ووایي لله الواحد القهار د الله بادشاهي ده چې هغه یوازې دی او غالب دی اليوم تجزا كل نفس بما كسبت نن ورځ به بدله ورکړی کیږي هر چا ته د څه بما کسبت څه چې هغه کړي د هغې بدله لا ظلم اليوم نشته دی ظلم نن ورځ ان الله سریع الحساب یقینا الله تیز حساب کوونکی دی وانذرهم يوم الآزفه
او ویره وا دیو لرا داغ نزدی راتلون کنا یعنی دا قیامت ورز ایزی القلوب لدى الحناجر کلچ باز رونا لدى الحناجر دا سسرین مرای ترا رسیدلی رونا با رو چت شوی مرای تر دیر سخت دا وجه سخت دا وجه نا کازوی می نو دا غسین بڑا کی مالی زوالیمین نشتره دا ظالمانو دا پارا من حمیمین اس سرگرم دوس ولا شفیعی یطاع او ندیسی سپارشی چی دے داغ خبرو منلشی یعلم اللہ پویگی خائنت الاعیون پا خیانت دسترگو باندی دسترگی کلا کلا دیسی خیانت کی جبل چاہتا پتا ونلگی خودیو ستاو کتل اللہ تا ندی خیانت پتا دا وما تخفی الصدور او آغا سا چی پسینو کی پٹ دی دا غیم ہوتا پتا دا واللہ یقضی بالحق او اللہ دا حق پیسل کی بیلاک پیسل کی والذین یدعون من دونه او آغا کسان چی دیوی را بلی دا اللہ نسیوا لا یقضون بشیئن آغی دا حیث تشی پیسل نشی کولے یعنی دا آغی سر دا دیس دا سر اس صلاحیت نشتا دے ستاسو دا معبودان پرشان اللہ دلے چی پیسل نشی کولے بلکہ اللہ پیسل کئی دیو نشی کولے پیسل ان اللہ هو السمیع البصیر یقینا اللہ ام دے اوریدون کے دے اولیدون کے دے اولم یسیرو فی الارض آیا دیو گرزین سیر مانتا گرزیدل آیا دیو گرزین پزمک کی فینظرو چی اگوری کیف کان عاقبت اللذین سرنگو انجام دا اغی کسانو سنگو انجام دا اغی کسانو من قبلهم کانو من قبلهم چود دیونا مخی کانو هم اشد منهم قوتا و اغید دیونا دیر سخ پتاقت کی و آثارا پتاقت کی او پیدے و توردکڑا و آثارا او پنشاناتو پر خودو کی فی الارد پز مکہ کی سمر نخی پر خیوی فأخذهم الله بذنوبهم نودي ولا الله ديو لرا پخپلو گناهونو وما كان لهم من الله من واق او نو ديو دا پارا دا الله نا سوك بچكوون كي چه دا الله دا عذاب نا بچكي ذالك دا عذاب بأنهم كانت تأتيهم رسولهم بالبينات دا پا دي وجو چه يقنان راتلل با ديو تا دا ديو پیغمبران دا دلائل سرا فكفروا نديو كفركم فأخذهم الله نودي والديو لرى الله إنه قوي شديد العقاب يقنا دا الله قوي دي وسخت عذاب والدي ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ويقنا لقل ومغا موسى عليه السلام دخبلو نخسر وسلطان مبين ودا واضح دليل سر چاتم لقل إلى فرعون فرعون تو هامان تو قارون تو فقال نغيوي ساحر كذاب دير دروغجن جادو گرده یعنی جادوگر دے او دروغجن دے جادوگر یہ دروغجن فلما جاءهم بالحق نکل چاہ دیو تا حق راوڑو من عندنا زمان دا طرفنا قالو ندیو دی لفرعون و قوم دا دووی اقتلو ابناء اللذین آمنو قتل کئی زامن داغی کسانو چی ایمانی راوڑ دے معاہو دا دسرا واستحیو نساءهم او جوندی پریدی خزی دا دیوی دا لون جوندی پریدی وما کیدو الكافرین او ندے سازش دا کافرانو إلا في ضلال مگر فضلال أكارت زايا وقال فرعون وفرعون وي خبل سرداران وتسيوي زروني وما بريدي أقتل موسى چيز موسى قتلكم وليدعو ربه ديد خبل رب روبلي إني أخاف أن يبدل دينكم ويزب دي يريغم چيدي بستاسو دين بدل كي إن استاسو دين بدل ولنا بدي يريغم أو أن يظهر في الأرض الفساد يا پزمكا كيبا فساد پيدا كي وقال موسى او موسی علیہ السلام وی کله چې فرعون د قتل دمکی ورکړه نو موسی علیہ السلام وی انی عزت بربی و ربکم یقینا ز پناه غواړم د خپل رب او ستاسو د رب من کل متکبر د هر هغه متکبر نه لا یؤمن بیوم الحساب چې هغه د حساب په ورځ باندې ایمان نه لري یعنی ز دا هغه پناه اخلم دا هغه پناه اخلم د هر هغه متکبر ظالم نه چې کوم د حساب په ورځ باندې ایمان نه لري دا هغه د هر سازش نه دی وقت کی رجل مومن پاسی دلے دے دا یو مومن دے چی دا آل فرعون ندے قرآن ہوئی یعنی دا آغی دا دی سرداران و دا چی کم ملع دی دا دیو دا قبیلی ندے او مؤثر سڑے دے او دا ایمان روڑے دو ایمان پت ساتھ لے لیکن دلتا چی پتا ہو لگا دا فرعون اس انتہائی اقدام کول غاڑی نو پا دی وقت دا خپل ایمان پت ہونا ساتھو ایمان اخکارا کرے دے نو دین دام پتہ ہو لگے دا چی حکمت دیتا نوی چی تخپل ایمان بلکل پٹو ساتے او خکارا نشی دیتا نوی حکمت دیتا ہوئی چی کم زیکی دا ضرورت مطابق سمر تدابیر اختیاری دی شاقی اختیار کرے شی لیکن چی کل پتہ ہو لگی چی دا دی تدابیر و دا حکمتون و فائدہ نشتا دے او اسلام تا نقصان رسی نو بیا بدا عرص پریدی نو دخپل ایمان پٹ کرے ہو لیکن
چې کله پته ولګېده چې د موسی علیه السلام د قتل اراده وشوه د پیغمبر، نو د هغې نه پس د ایمان پټونه سه تو راغلی تقریر کړی او دې تقریر ډېر لوی اثر کړی دی. بیا قرآن کریم کې الله تبارک وتعالی د رجل مؤمن دا تقریر ذکر کړی دی چې د فرعون په دربار کې دا کړی دی، دی پیغمبر هم نه دی چې د تګین وحي شوی ده، لیکن دا تقریر د الله څومره خوښ شوی دی. دې نه معلومیږي د بادشاه په دربار کې او د ظالم او د جابر مخې ته ودرېدل او د حق خبره کول دا د الله دومره ډېر زیات خوښ دي. د رجل مؤمن چې نوم ول الله ورکړی دی چې دلته وقال رجل مؤمن، رجل مؤمن، رجل مؤمن، دا د فرعون د قبیلینو د قوم نه د دیو سړی دی، لیکن ایمان ورپکې دی او جرأتمند سړی دی. د ده د جرأت دا خبرې او دا تقریر الله په قرآن کریم کې ذکر کو، داسې ذکر کو چې تر قیامته به لوستی کیږي او د دې تقریر پر لوستو باندې د دې په هر حرف باندې به هر یو مؤمن ته لس لس نیکۍ میلاویږي. دې نه معلومیږي دا خبرې څومره قیمتي دي. دا د بهادرۍ خبرې دي او د استقامت خبرې دي، د جرأت خبرې دي، او دا الله بهادر مؤمن تکړه مؤمن ډېر خوښي. وقال رجل مؤمن اول اغم رجل سړی چې مؤمنو من آل فرعون، د فرعون د قبیلینو، یکتم ایمانه چې د اوسه پورې خپل ایمان پټ ساتلی و، نو سیوي اتقتلون رجلا، آیا تاسو وجنئ هغه سړی، ای یقول ربی الله چې هغه وایي چې زما رب الله دی، وقد جاءکم بالبینات و دراوړي دي تاسو ته واضح دلایل، من ربکم ستاسو د رب د طرف نه، یعنی د ده په خپل صداقت باندې دلایل موجود دي، و ایکو کاذبن، او که چرته دی دروغجنی، فعلیه کذبه، نو په ده باندې د ده دروغ وبال په ده باندې دی، و ایکو صادقا، او که چرته دی رشتی دی او تاسو یې تکذیب کړی، یصیبکم، نو برسیږي تاسو ته بعض الذی، بعضې هغه څه، یعدکم چې تاسو دی تیاری، بیا به در باندې عذاب راشي. ان الله لا یهدی من هو مصرف کذاب، دلته سوال راغی چې ده ته هدایت بیا وشو که ونه شو، نو هدایت ورته ونه شو، نو دا د رجل مؤمن په دې هغه کې دد نه دا الله جمله شامله شوې ده. ادخال الهی دې ته ویلی کیږي، دا د دې دپاره چې ده ته هدایت ورشو که هدایت چا ته الله کوي، چې هغه هدایت قبلولو څه جذبه پکې، نو الله هدایت نه کوي. من هغه چاته هو مصرف کذاب، چې هغه د حد نه تجاوز کوونکی او کذاب دروغجنې، نو د دې وجه نشي ته الله د ده په قسمت کې هدایت وي نه. یا قومي، بیا د هغه تقریر شروع شو، یا قومي ازما قوم لکم الملک الیوم، نن ورځ به ستاسو بادشاهي ده، ظاهرین فی الارض و غالب یې په ځمکه کې، فمن ینصرنا من بأس الله، نو څوک دی چې مدد به وکړي زمونږ د الله په مقابله کې، د الله د عذاب په مقابله کې مونږ به بچ کړي د هغې نه. ان جاءنا، که چېرته هغه مونږ ته راشي، قال فرعون، نو فرعون وی، ما اریکم الا ما ارا، زه نښیم تاسو ته مګر هغه څه چې زه وینم حق، وما اهدیکم الا سبیل الرشاد، او زه نښیم تاسو ته مګر سبیل لاره د هدایت د تخیمه. وقال الذي آمن، ده چې دا فرعون دا خبره وکړه په دې منځ کې، نو رجل مؤمن د دې خبرې ته څه توجه ونه کړه، خپل تقریر جاري وساتو. وقال الذي آمن، ویل هغه کس چې ایمان دې راوړو، یا قومي ای زما قومه، انی اخاف علیکم، یقینا زه یریږم په تاسو باندې، مثل یوم الاحزاب، په شان د ورځې د هغه ډلو چې په عذابونه پرې راغلي وو، مثل دأب قوم نوح، په شان د عادت او یا په شان د حالت د قوم د نوح او د عاد او د ثمود او هغه کسان چې د دیو نه وروسته راغلي وو. وما الله یرید ظلما للعباد، او نه دی الله چې اراده کوي د ظلم په بندګانو باندې. ویا قوم، او ای زما قومه، انی اخاف علیکم، یقینا زه یریږم په تاسو باندې، یوم التناد، د ورځ د چغو سورو نه چې چغې سورې به وهی بیا د قیامت ورځ، د پریادونو ورځ، یوم تولون مدبرین، په هغه ورځ باندې چې تاسو به منډې وهی په شا، ما لکم من الله من عاصم، نه به تاسو دپاره د الله د عذاب نه څوک بچ کوونکې. ومن یدلل الله، هغه څوک چې ګمراه کړي هغه لره الله، فما له من هاد، نو نشته د هغه دپاره څوک هدایت ورکوونکې. ولقد جاءکم یوسف، یقین راغلی و تاسو ته یوسف علیه السلام، من قبل الذین، مخکې، بالبینات، د دلایلو سره، د معجزاتو سره، فما زلتم فی شکین، یعنی هغه هم تاسو ته ښکاره دلایل راوړي وو، فما زلتم فی شکین، نو همیشه وی تاسو په شک کې، مما جاءکم به، د هغه سره چې هغه تاسو ته راوړي وو یوسف علیه السلام، حتی اذا هلک، تر دې چې کله هغه هلاک شو، یعنی وفات شو، قلتم تاسو بیا وی، لن یبعث الله من بعده رسولا،
الله به هرگز و نلیگی داغ نفس بل رسول یعنی دغسی رسول برای نشی او آقا خر رسولو حالان که آقا وقت کم تاسو داغ نه انکار کرده و داغ نم انکار کرده و کم سوک چی داوی که زمون در رسول پشان رسول برای نشی دا یعنی دا بل پیغمبر دا انکار دا پاره دا تیرشی وی رسول خواله او داغ حسن ذریعه و گرزولا نو دیسی نده كذلك يضل الله ام دغرنگي الله گمراه کی من غسوق هو مصرف مرتاب چاغه حد تجاوز کو انکه مرتاب شکی الذين اغ کسان يجادلون في ايات الله چاغي جگړی کی زمو سره نه پ جگړی کی یوی د الله په آیاتونو کی یعنی بحثونه کی لګی مناظره کی بغیر سلطان اتاهم بغیر د دلیل نه چې دیو تراغلی د الله طرفنه كبر مقتا عند الله كبر مقتا دير زيادة دا غصي خبر دا دا الله پنز وعند اللذين دا غي کسانو پنز آمنو چی ما نراوڑه ده كذالك يتبع الله دا غرانك مهر لگه الله على كل قلب متكبر جبار پزر دا هر متكبر و جبار دا بني ظالم بني مهر لگه وقال فرعون و فرعون وی دیمیز کی فرعون خبر وکڑا یا هامانو دا توقع کولا خانده کولا اے حامانا جوڑ کا ابن لی جوڑ کا زما د پارا سورحن یو بلند عمارت یو غټ ٹاور جوڑ کا بلڈنگ لعلی ابلغ الاسباب دی د پارا چز ورسما لار د اسمان تا اسباب اس لار تن کوم لار تا لار د اسمان نو فاتول عن زور خکار شما الى اله موسی خدای د موسی اله د موسی تا و انی لازنه کاذبا او بیشک ز گمان کوم په د باندې د دروغ جن وكذلك زوينا لفرعون ام دغرنگي خيسته کړو موږ د فرعون د پاره زوينه خيسته شيو د فرعون د پاره سوء عمله بد عملونه د وسد عن السبيل او بن کړ شو د لارې د لارې د دین د الله نه وما كيد فرعون الا في تباب او نو سازش د فرعون مگر په خساره او په هلاکت کې وقال الذي او ویل هغه کس آمنه چې ایمان یې راوړی و دا د خبره چې ختمه شوه بیا د وکذلک زوین لفرعون سوء عملهن الا فی تباب پورې دا د الله خبره ادخال الهی ورپسې د رجل مؤمن تقریر بیا شروع شو وقال الذي آمن او ویل هغه کس چې ایمان یې راوړی و یا قوم ای زما قوم اتبعونی زما خبره ومنئ اهدکم سبیل الرشاد چې زه تاسو ته وښیم نیغه لاره صحیح لاره یا قوم ای زما قوم انما هذه الحیات الدنیا یقینا دا نږدې ژوند متاع سامان دی و ان الاخرت هی دار القرار او یقینا آخرت همدې کور د قرار یعنی هغه داسې ځای چې هلته به قرار عمومي ختمیږي به نه دار القرار ورته ځکه ووي چې هغه به ختمیږي نه یعنی پناه کیږي به نه من عمل سيئه تاغچا بد عمل وک فلا يجزا الا مثلها نو بدل بد ورکړی کیږي مگر پشان دغه بدی ومن عمل صالحا او چاچ نیک عمل وک من ذکر او انسان نرویو که خزی او هو مؤمن خدای مؤمنی فاولائک يدخلون الجنه نو دغه خلق چې دی داخليږي بدی جنته يرزقون فيها بغير حساب رزق ورکړی کیږي دیوتا به حساب ويا قوم يا ازما قوم ما لي سشوي دي مالرا يعني په حقیقت کې دی تاسو باندې سشوي دي وي خدای د دعوت انداز دی کنه ما باندې سشوي دي ادعوكم جزرا بلم تاسو الى النجات نجات ته د ایمان چې په الله ایمان راوړې نجات پرته ملو شي وتدعونني الى النار او تاسو ما رابلې ورته تدعونني تاسو ما دي ترابلې لاكفر بالله چې زه انکار وکم د الله نه یعنی تاسو ما رابلی انکار کولو ته د الله نه و اشرک به او شرک کولو ته د هغه سره ما د هغه څه لیسه بی لی به علم چې ما دپاره په هغې څه علم نشته و انا ادعوکم او زه رابلم تاسو الی العزیز الغفار هغه زبردست او بخونکي ذات ته لا جرم حق ده دا خبره انما تدعوننی الیه انما چې بیشکه هغه څه تدعوننی الیه چې تاسو ما هغه ته رابلی ليس له دعوة في الدنيا والآخرة چه نشتره دا آغا دا پارا دعوة بلاوا نا پا دنیا كي او نا پا آخرت كي زده يو معنى دارا نا پا دنیا كي نا پا آخرت ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة يعني آغوية نا پا دي دنیا كي دا دي حق رسيگي يو معنى دا
چې نو ته په دې دنیا کې نه دی حق رسیږي او نه په آخرت کې چې د هغې د خدای تسلیمولو دپاره دی خلکو ته دعوت ورکړی شي راشي د دې خدای ومني دا حق یې نشته دی. بله معنی دا ده چې دی خلکو دا په خپله خدایان جوړ کړي دي ورنه نه په دنیا کې هغوی دعوه کړې وه او نه به په آخرت کې د دې دعوې سره راپاسي چې زموږ بندګي وکړي. دریمه معنی دا ده د دیو د دعوت او د دیو د راغوښتلو فایده نه په دنیا کې شته دی او نه په آخرت کې ځکه دا بالکل بې اختیاره دي او دیو ته رابلل د دیو د بللو او د دیو نه د دعا غوښتو یا دیو طرف ته دعوت ورکولو هیڅ فایده نشته دی. وأن مردنا إلى الله أو يقدن واپسي زمنگ الله طرف تدا وأن المسرفين هم أصحاب النار أو يقنن دهد نتجاوز كون كي أمدغ وور والدي فستذكرون ما أقول لكم أو بياوت رجل مؤمن وي أو زرد چي ياد وي بتاسو أغس چي دازة تاسو توسوية ما دا بل ترايات چي دازة ما تقر وأفوز أمري إلى الله أو زر سبار ما خبل معاملة الله تا إن الله بصير بالعباد يقينا الله بصير ده اللي دون كده بندگان ولرا فوقاه الله سيئات ما مكرو نبتشكو دلرا الله د بد اغسنا مکرو به مکرو چې دیو کوم سازشونه جوړ کړو دیو چې کوم بد سازشونه جوړ کړو الله دا غي نه بچ کو. وحاق بآل فرعون سوء العذاب او نازل شو په فرعون باندې په فرعونیانو باندې بدترین عذاب چې په دنیا کې غرق او په آخرت کې حرق سوزول په اور باندې. النار يعرضون عليها اور به پیش کړی کیږي دیو باندې غدو و عشیا سحر و ماخام. ګوره تاسو دې آیت ته ښه په غور وکیدئ د مرګ نه پس د فرعون د هلاکت نه پس به څه چل کیږي؟ النار يعرضون عليها غدو و عشیا اور به پیش کړی کیږي دیو ته سحر و ماخام سحر و ماخام. او بیا و یوم تقوم الساعه او کله چې قیامت قائم شي نو او بویل شي ادخلوا آل فرعون اشد العذاب نن باسي فرعون والا د فرعون ټول قوم سخ عذاب ته. نو دا آیت په خپل په دې دلیل شو چې دلته عذاب قبر حق دی عذاب برزخ حق دی نو برزخ هم حق دی او عذاب قبر هم حق دی. او په دې باندې بشماره احادیث دي. ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې سلویخ روایات صحابه او صحیح نقل کړي په دې باندې. نو دلته د قران کریم نه ثابته ده چې سحر او ماخام اور په کوم ځای کې دی ته پیش کړی کیږي او چې بیا قیامت قائم شي بیا به سخت سزا ورکو. نو دا عالم برزخ دی او عذاب قبر دی. و اذ یتحاجون فی النار او کله چې به دیو جګړې کوي په اور کې دا اور والا به په اور کې په خپل منځ کې لګي نو دا به څوک لیډران او کارکنان به ټول موجود وي د ګمراهۍ. نو څه فیقول الضعفاء نو اوبه وی هغه ضعیفان کمزوري خلک للذین هغې کسانو ته استکبرو چې هغوی تکبر کړی و انا کنا لکم طبعا بېشکه موږ خو ستاسو تابعدارو په دنیا کې فهل انتم مغنون عنا نصیبا من النار نو آیا تاسو زمونږ نه بچ کوونکي یی صحیح صد اور نه څه لږ کمولی شئ رانه. قال الذين استكبروا نو بو یغه کسان چې تکبر کړو ان كل فيها موږ ټول په دې کې پراته یو ان الله قد حكم بين العباد یقینا الله فیصله کړې ده د خپل بندگانو په منځ کې. وقال الذين في النار او بو یغه کسان چې په اور کې یعنی کله چې اور په سخت شي لخزنه جهنم د جهنم دربان ته به وي ادعوا ربكم راوبل خپل رب د جهنم دربان ته به وي ته خپل رب راوبل يخفف عنا يوما من العذاب ودرخاص وتوكا چه سپک کی زمون یو ورځ د عذاب. قالوا اغي ورتو دا چکم دربان دی اغه بوتو وی اولم تکو تاتيكم رسولكم بالبينات اي نور اغلی تاسو تستاسو پیغمبران د دلایل سره دلایل نور اوړي. قالوا دی وی بلا ولنا. قالوا اغي وی فدعوا نو بس اخبل رب رو بلا يوس وما دعاء الكافرين او نه د دعا د کافرانو الا فی دلال مگر اکارت او ضایع بربادی کی یعنی دا هغې څه فایده به نه یي. انا لننصرو رسولنا یقینا موږ مدد کوو د خپلو پیغمبرانو والذینو د هغې کسانو آمنو چې ایمان یې راوړی دی فی الحیات الدنیا و یوم یقوم الاشهاد د دنیا په ژوند کې هم او په هغه ورځ باندې چې کله ګواهان قایم شي د قیامت په ورځ یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم په دغه ورځ باندې
چې نفه به نه ورکوي ظالمانو ته، د هغوی معذرت کول عذر پیش کول به پیدا ورنه کړي. ولهم اللعنت، د دوی دپاره لعنت دی. ولهم سوء الدار، د دوی دپاره بدترین ټکانه ده. ولقد آتینا موسی الهدا، و یقینا ورکړو مونږ موسی علیه السلام ته هدایت یعنی تورات. و اورثنا بنی اسرائیل الکتاب، او په میراث کې ورکړو مونږ بنی اسرائیلو ته کتاب، هدن هدایت دی، دا و ذکر او ذکر دی، نصیحت دی، لأولی الالباب، د عقل د خاوندانو دپاره. فاصبر، نو ته صبر کوه ای پیغمبره. ان وعد الله حق، یقینا وعده د الله حق ده. واستغفر لذنبک، او ته بخښنه غواړه د خپل ګناه دپاره. دا څه شی دی؟ نو دا الله ته پته ده چې څه خبره ده. صرف دومره خبره کیدای شي چې دا پیغمبر به د معجزې لږه لږه مطالبه کوله، خو بهرحال دا الله ته پته ده. زمونږ دپاره د انسانانو په دنیا کې خو دلته سری څه کوتاهي نشته دی، البته د الله او د الله د پیغمبر او الله ته کوم څه مطلوب دي، نو په دې باندې الله پوهیږي. وسبح بحمد ربک بالعشی، او تسبیح بیانوه د خپل رب بالعشی، د ماښام په وخت کې، والابکار، او د سهر په وخت کې. ان الذین یجادلون فی آیات الله، یقینا هغه کسان چې جګړې کوي د الله په آیاتونو کې، بغیر سلطان، بغیر د څه دلیل نه، اتاهم، چې دوی ته راغلی. ان فی صدورهم، نشته دی د دوی په زړونو کې، الا کبر، مگر تکبر دی، غرور دی. ما هم ببالغیه، چې نه دي دوی رسیدونکي هغې ته، یعنی د هغې حاصلولو ته، دا هغې هغه مقتضا ته. فاستعذ بالله، نو پناه غواړه د الله. انه هو السمیع البصیر، یقینا دا الله اوریدونکی دی، ولیدونکی دی. له خلق السماوات والارض، خامخا پیدایش شو، یعنی پیدا کول د اسمانونو د ځمکې، اکبرو، ډیر غټ دی. من خلق الناس، د پیدایش د خلقو نه، د دیو په زړونو کې. یعنی دا کافران چې دی وایي چې دا دوباره نشي پیدا کولی، نو آیا د دې ځمکې او د اسمان د اسمانونو پیدا کول دا سری دا غټ دي که د انسانانو پیدا کول غټ دي؟ دلته کې د ځمکې او د اسمانونو پیدا کول ډیر غټ دي، نو چې دی پیدا کړي دي، نو انسانانو پیدا کول اسم نه دي. لیکن اکثر د خلکو نه، لا یعلمون، نه پوهیږي. وما یستوی الاعمى والبصیر، نه دي برابر ړوند او بینا، یعنی کافر او مؤمن. والذین آمنوا وعمل الصالحات ولا المسيء، او ناغه خلق برابر دي چې ایمان راوړ او نیک عمل کوي، ولا المسيء، او نه ګناهګار. دا برابر نشي کېدی. قليلا ما تذكرون، ډیر لږ تاسو نصیحت قبلوي. ان الساعه لاتيه، یقینا قیامت راتلونکې دی. لا ریب فيها، نشته رسه شک پر راتلو دغه کې. ولكن اکثر الناس لا يؤمنون، لیکن اکثر د خلکو نه ایمان نه راوړي. وقال ربكم، او ویلي دي رب ستاسو، ادعوني استجب لكم، ما رو بلی زه ستاسو دعاګانې قبلوم. ان الذين، بشک هغه کسان، يستكبرون عن عبادتي، چې تکبر کوي زما د عبادت نه. دلته د عبادت نه مراد څه، زما د راغوښتلو نه، زما نه دعا نه غواړي. سيدخلون جهنم داخلين، زر ده چې داخل بشي هغوی دوزخ ته. داخلين، ذلیل او خوار. الله الذي، الله هغه ذات دی، جعل لكم الليل، چې ګرځولې د ستاسو دپاره شپه. لتسكنوا فيه، چې تاسو سکون حاصل کوي په هغې کې. والنهار مبصرا، او ورځ روښانه. ان الله لذو فضل، یقینا الله فضل والا دی على الناس، په خلکو باندې. ولكن اکثر الناس لا يشكرون، لیکن اکثر د خلکو نه شکر نه ادا کوي. ذلكم الله ربكم، دا الله دی ستاسو رب دی. خالق كل شيء، چې پیدا کوونکی د هر شي دی. لا اله الا هو، نشته دی بل اله مگر دغه الله دی. فأنا تؤفكون، نو کوم طرف ته تاسو اړولی کیږئ. كذلك يؤفك الذين، همدغه رنګ یې څنګه چې تاسو اوړئ د په دروغو په خبرو باندې اړولی شوي، وغې کسان. كانوا بآيات الله يجهدون، چاغوی د الله د آیتونو نه انکار کو. الله الذي، الله هغه ذات دی، جعل لكم الارض قرارا، چې ګرځولې د ستاسو دپاره ځمکه ځای د قرار، یعنی فرش. والسماء بناء، او اسمان یې چت جوړ کړی دی. وصورکم، او شکلونه جوړ کړي ستاسو. فأحسن صورکم، نو ښې جوړ کړي دي شکلونه ستاسو. ورزقکم من الطیبات، او رزق درکړی دی تاسو ته د توی پاکیزه رزق نه. ذلکم الله ربکم، دا الله دی چې ستاسو رب دی. فتبارک الله رب العالمین، نو ډیر برکت والا دی هغه الله چې رب العالمین دی. هو الحی، دغه الله ژوندی دی. لا اله الا هو، نشته دی بل اله مگر دغه الله دی. فادعوه مخلصین له الدین، نو رابلی دلره چې خالص کوونکي هغه دپاره عبادت. الحمد لله رب العالمین،
قل تورتو ويا إني نهيت يقينا زمن كلاشويم أن أعبد الذين جز عبادتكم داغي كسانو تدعون من دون الله ترى بل يتاسو سواد اللانا لما جاء لي البينات من ربي كلا ترى غلي دي مات الدلائل زما دا رب دا تربنا وأمرتو زما تا حكم شوي أن أسلم لرب العالمين جزتا بدار شم دا رب العالمين هو الذي دا الله غزات دي خلقكم من تراب تاسو پیدا کړی د خاورې نه ثم من نطفه بیا د نطفې نه ثم من علقه بیا د ټوټې د وینې نه ثم یخرجکم طفلا بیا راوباسي تاسو واړه واړه ماشومان ثم لتبلغوا اشدکم بیا ورسی تاسو خپل ځواني ته د طاقت وخته ثم لتكونوا شيوخا بیا تاسو بوډاګان شي ومنکم من يتوفى من قبل او بعض ستاسو هغه دي چې مړه شي مخکې له دې نه چې دې بوډاوالي ته ورسي ولې تبلغو اجلا مسمى او دې دپاره چې تاسو ټول ورسي خپل مقررې نیټې ته ولعلکم تعقلون دې دپاره تاسو د عقل نه کار واخلئ او خپل رب وپیژنئ هو الذي د الله هغه ذات ته یحیي و یمیت ژوندي کول او مړه کول کوي فاذا قضا امرا نو کله چې فیصله وکړي د یو کار فانما یقول له کن فیکون نو بېشک ووایي هغه ته چې شا نو شي کن فیکون الم تر آیته ګورئ نه الی الذین هغې کسانو ته یجادلون فی آیات الله چې هغوی جګړې کوي د الله په آیاتونو کې نه په قرآن کې انا یصرفون کم طرف ته دې اړولی کېږي الذین کذبوا بالکتاب هغه کسان چې هغوی تکذیب د کتاب کړی دی و بما ارسلنا به او د هغه څه تکذیب یې کړی دی چې مونږ د هغې سره خپل رسول رالیږلی دی یعنی توحید خپل پیغمبران هم ارسلنا به رسولنا چې د هغې سره مونږ خپل رسولان رالیږلي د توحید د عقیدې سره فسوف یعلمون نو زر ده چې دوی به پوه شي کله اذ الاغلال فی اعناقهم کله چې زنځیرونه به د دوی په سرټونو کې پراته توقونه اغلال توقونه وسلاسل او زنځیرونه نو په غاړه کې چې پراته یې هغه توق دی او په خپو کې چې پراته یې هغه زنځیرونه دي وسلاسل یسحبون دوی به پرې خپل تو سرټونو کې به دا توقونه او زنځیرونه په خپو کې پراته یسحبون راښکودی کېږي به فی الحمیم په انتهای ګرم اوبو کې ثم فی النار یسجرون بیا به په اور کې سوځولې کېږي ورتیږي به ثم قیل لهم بیا به دوی ته وویلی شي اینما کنتم تشرکون چرته دي هغه بوتان او خدایان ستاسو چې تاسو د الله سره شریکان جوړول من دون الله سوا د الله نه قالو دوی به ووایي ضلوا عنا ورکشو زموږ نه ورکشو نشته دی بل لم نكن ندعو من قبل شيئا بلکه د دینه مخکې موږ هیڅ شی نه رابلو کذلک یذل الله الكافرین د قرنګي الله گمراه کوي کافران څنګه چې مخکېنی خلک گمراه کړي وي نه گمراه شوو ذلکم دا عذاب چې په نازل شو په دې په سوجه بما کنتم تفرحون په سبب د دې چې دیو به تفرحون خوشحالی دل با غرور تکبر بکو فی الارض پزمکه که بغیر الحق ناحق و بما کنتم تمرحون تاسو با خوشحالی دی تکبر بم کو او تاسو با سجل کو خوشحالی دی زان بم دیرو چت گرنو مستی بم کو لتمرحون مرح غایت درجه لوی خوش مستیت و بد مستیت و لیکی گی بد مستکی دی بتاسو او دخلو وست در تغور حکم دی ننوزی ابواب جهنم خالدین فیها دروازو د جهنم باندې چې همیشه به پکې په بئس مسو المتکبرین نو ډېر ناکاره ځای ټکاره د متکبرینو ده فاصبر نو ته صبر کوه ان وعد الله حق یقینا وعده د الله رښتینې ده فاما نرینک بعض الذي نعدهم نو که چېرته وښیو موږ تا ته بعضې هغه څه چې د دوی سره موږ وعده کوو د عذاب او نتوفینک یا تا وفات کو فالینا یرجعون نو موږ طرف ته د دوی واپسي ده ولقد ارسلنا رسلا من قبلک او یقینا لیږلی دي موږ ډېر پیغمبران ستا نه مخکې منهم من قصصنا علیک بعضې د دوی نه هغه دي چې موږ بیان کړی د هغوی تا ته خبرونه د هغوی نومونه ومنهم او بعضې د دوی نه من هغه څو دي لم نقصص علیک چې موږ د هغې بیان تا ته نه دی کړی نوم هم درته نه دی اخیستی وما كان لرسول نو نه دي مناسب هیڅ یو پیغمبر د پاره ایاتی بی آیت چې په خپل یو نه خراوړي الا باذن الله مگر د الله په حکم باندې راوړي شي فاذا جاء امر الله نو کله چې راشي حکم د الله یعنی قضا د الله قضی بالحق فیصله به وشي د حق وخسر هنالك المبتلون او تاواني بشي دغلتا باطل پرس خلق الله الذي الله غزات ده جعل لكم الانعام چې ګرځولې د تاسو د پاره
الانعام پیدا کړی تاسو پر ساروی لترکبو منها چې دا غینه په بعض به تاسو سوريږي و منها تاکلون او بعض دا غینه تاسو خوري ولکم فيها منافع او تاسو لپاره پدې کې پیدې دي ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم او دې لپاره چې تاسو ورسې هغې ته یعنی ورسې د هغې په ذریعه باندې چې په هغې سواره شئ دسې خپل حاجت ته چې تاسو زړونو کې یو حاجت دی نو هغې خپل حاجت پوره کولو لپاره پدې سواره شئ او لاړ شئ وعليها وعلى الفلك تحملون او تاسو په دې باندې په دې سارو باندې په وچه کې وعلى الفلك او په سمندر کې په سمندر په کښتۍ باندې تحملون سورول کېږي ويريكم آياته وخي تاسو تخبل دلائل د قدرت فأي آيات الله تذكرون نو كم نخدا الله دي سيدي داغين بتاسو انكار كوي أفلم يسيروا في الأرض آية دي وقرزي نفس مكك فينظروا جوغوري كيف كان عاقبة الذين من قبلهم سرنج وانجام داغي كسارو جو ديونا مخك تير شوي دي كانوا أكثر منهم ودير ديونا وأشد قوة أو دير سخت طاقت والا فتعداد كم ديرو فتاقت كم ديرو وأصاراً في الأرض أو النشانات وجودولو نبزمك كي سمر ماهرو فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون نبج نكو دا ديونا أغسا چكم ديوسا كول فلما جاءتهم رسولهم بالبينات نكلا تراغي ديوتا راغ لديو رسولان ديو دا دلائل سرا إن دلائل وتراولو فرحوا بما عندهم نديو خوشالة شو باغسا ما جديو سراو من العلم علم دیو ویکنه وی مونږ ته ډېر علم دی نو په خپل علم باندې دیو خوشاله شو وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون او نازل شو په دیو باندې هغه څه چې کوم پر دیو خنداګانې کولې نه عذاب پراغه فلما راوا بأسنا نو کله چې راغې دیو باندې زمونږ عذاب قالوا دیو وی آمنا بالله موږ ایمان راوړې په الله باندې وحده یوازې وکفرنا بما كنا به مشرکین او موږ کفر کړی د هغه سره چې کوم سره سره موږ الله سره شریکان جوړول فلم يكو ينفعهم ايمانهم وسب ورنكو ايمان د دیو ته سنفه یعنی د دیو ایمان دیو ته سنفه ورنکړه لما راوا بأسنا کله چې زموږ عذاب ولید د عذاب دراتلو نه پس ایمان راوړل څه فایده ده سنة الله دا طريقة دا الله دا التي اغا طريقة قد خلت في عباده چه پا مخكنو بندگارو كتير شوي دا دي مطابق لاغي سر معاملة کرده دا وخسر هنالك الكافرون او تاوانشو دغلتا كافران چه دا دنیا تبایی مشو آخرتهم تباشو د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.